د نازعات مبارکه سوره چې د قران عظیم و شان نه هاویومه سوره ده په مکی معظمی کې را نازله شوې ده. شپږ څلویښت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله ته له شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا. قسم په هغو پرښتو سخت راښکونکو چې په سختۍ سره ساه له بدن څخه راباسي، او قسم په هغو چې په آسانۍ سره یې راباسي، او قسم په هغو پرښتو چې په کایناتو کې په چټکۍ سره لامبو وهي، بیا د حکم په ځای کولو کې چالاک وړاندې ځي، بیا د الهي حکمونو سره سم د چارو تنظیم کوي. یوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. هغه ورځ چې دغه ټوله ځمکه د زلزلې ټکان وخوځوي او له هغه وروسته بل ټکان راشي. قلوب یومئذ واجفة ابصارها خاشعة. ځینې زړونه به وي چې په دغه ورځ له ویرې ولړزیږي، د هغو سترګې به له ویرې ښکته شي. یقولون ائنا لمردودون فی الحافرة ائذا کنا عظاما نخرة. دا خلق به وایي آیا په رښتیا موږ ستنیدونکي بیا بیرته ورګرځول کیږو؟ آیا کله چې موږ ډډ وراسته هډوکي وګرځو؟ قالوا تلك اذا كره خاسره. و بوید استنی دل خو بیا غټ تاوان کوي. فانما هي زجره واحده فاذا هم بالساهره. داسې حال کې چې دا یوازې دومره کار دی چې یو قوي آواز وکړي او یو یو د قیامت پراخ میدان کې موجود شي. هل اتاک حدیث موسی. ایا تاسو ته د موسی د قصې خبر رسیدلی دی؟ اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى. کله چې د هغه پروردګار د توعا په سپېڅلې غونډۍ کې هغه ته غږ وکړ چې فرعون ته لاړ شه، هغه سرکشي کړې ده او هغه ته ووایه، آیا ته دې ته چمتو یې چې سپېڅلتیا غوره کړې او زه ستا د پروردګار لوري ته تا ته لارښوونه وکړم چې له هغه څخه په تا کې ویره پیدا شي. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى. بیا موسی فرعون ته ورغی، هغه ته یې سترې نښانې وښودلې خو هغه دروغ جن کړه او یې نه مانه. ثم ادبر یسعى فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى. بیا د چلونو جوړولو دپاره وګرځېد او خلک یې راټول کړل، نو د نارې کړې ویې ویل، زه ستاسې تر ټولو لوی پروردګار یم. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. بپايك الله غدا آخرت و دنيا پا عذاب اختكر. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. بحقيقت كي پا دي پيخة كي لو عبرت ده ده هر هغ چاد پارا چي هو يريگي. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. ایا ستاسو خلکو پیدا کول زیات ګران کار دی که د آسمان؟ الله هغه جوړ کړی دی. رفع سمکها فسواها واغطش لیلها واخرج ضحاها. د هغه چت ښه هسک درولی، بیا یې د هغه انډول برابر کړی دی او د هغه شپه یې تیاره او د هغه ورځې روښانه کړې ده. والأرض بعد ذلك دحاها
أخرج منها ماءها ومرعاها. له هغه وروسته زمکه غړولې ده، له هغې څخه یې د هغې اوبه او شنیلي راویستلي دي. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. او غرونه مو پکې خاک درولي دي د ژوندانه د وسایلو برابرولو په غرض ستاسې لپاره او ستاسې د څارویو لپاره. فإذا جاءت الطا يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. بیا کله چې هغه لویه هنګامه جوړه شي، هغه ورځ چې انسان به خپل ټول کړي او هلې ځلې یادې کړي، او د هر لیدونکي په مخ به دوزخ پرانستی وګرځو. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. نو چا چې سرکشي کړې وه او د دنیا ژوند ته یې ترجیح ورکړې وه، همدا دوزخ د هغه استوګنځای دی. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة او چا چې د خپل پروردگار په مخ کې له درېدو نه ویره کړې وه او نفس یې له ناوړو غوښتنو څخه ساتلی و، جنت د هغه هستوګنځای دی. یسألونک عن الساعة ایان مرساها. دا خلک له تا نه د قیامت په هکله پوښتنه کوي چې ښه نو د هغه ساعت تحقق به څه وخت کیږي. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها. ستا څه کار دی د هغه په ښودلو کې؟ د هغه علم یوازې الله لره دی. ته یوازې خبرونکی د هر هغه چا چې له هغه څخه ویریږي. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. غورز چې د خلق هغه وګوري نو دوی به داسې ونګیري چې په دې دنیا کې یا د مرګ په حالت کې صرف د یوې ورځې وروستنۍ برخه یا لومړنۍ برخه یې تېره کړې ده. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.